ښکلي سپوږمۍ وردګ صاحب شعر دی چې عنوان یې دی درد. وایي د زړه درد که نوشته او یې بیان کړم، لر و بره ټول جهان ورته حیران کړم. په پیړیو په کلونو ژوند په هیله، هر افغان سپېڅلې هیلې بیان کړم. کرغیړن سیاستونه تیرای ظلم، کرغیړن سیاستونه تیرای ظلم، زموږ هیواد کې ټکی ټکی نمایان کړم. څه به لیکم د ګاونډ له مکریو، څه به لیکم د ګاونډ له مکریو، د ترخو حقیقتونو جوړ داستان کړم. موږ هم نه وو ټینګ ولاړ او متحده، خپله لاسه بربادۍ نه څه فغان کړم. اخ درنه تېښته کې یو زما ښکليه ګلشنه، نه پوهېږم ملامت بل که خپل ځان کړم. څوک ډوډۍ او څوک تعلیم او کار په لټه، ژوندونه خپله ژوند نه دې پښیمان کړم. اواره شوم بې وطنه، بې له تا شوم، بې له نوره په تیارو کې یې ستومان کړم. لا پوه نه یو، لا درس نه اخلو روان یو، ناپوهۍ کې په تش نوم یې مسلمان کړم. اتفاق نه لرو، کرکه او توپیر کړو، اتفاق نه لرو، کرکه او توپیر کړو.
ځکه داسې بدمرغه په جهان کړم. ای وطنه زموږ ګلشنه راته خوږ یې، ای وطنه زموږ ګلشنه راته خوږ یې، ستا له هرې بدمرغۍ نه ځان قربان کړم. زه شنکه ومه تا ته نه یې کړی شم، زه احساس تل د دوزخ بې له جانان کړم. هره کرښه کې پرته جفا جفا ده، هره کرښه کې پرته جفا جفا ده، ځکه داسې سپرلو کې زه خزان کړم. د سپوږمۍ د زړه دردونو او بیان ته، د سپوږمۍ د زړه دردونو او بیان ته په سوچونو زړه له تله نن ژړاند کړم، په سوچونو زړه له تله نن ژړاند کړم.